د سپیشل خدای تعالی په نامه سلام وخت مو په خیر د 12 بجو خبرونو ته لیک تلویزیون څخه راغلاست یوسف خان لالایم د فیرسکو کلتوري انسټیټیوټ بنسټګر د اطلاعات او کلتور وزیر ملا خیرخوا خیرخوا سره په کتنه کې ویلي چې دغه انسټیټیوټ د افغانستان د فرهنګي او تاریخي آثارو د ساتنې او معرفي کولو په موخه کار کوي او د دې ادارو له دندو څخه یو هم د کابل کار د مرادخانه د تاریخي سیمې بیارغونه او ساتنه ده چې دغه کار له پخوانیو سیمو څخه ګڼل کیږي. ورته مهال د اطلاعات او کلتور وزیر د فیرسکو انسټیټیوټ د فرهنګي او ښوونیز فعالیتونو قدردانی کړي او د افغانستان د فرهنګي میراثونو په ساتنه او د ځوانانو په روزلو کې د دغه بنسټ رول مهم بللی. د متقاعد مامورینو ټولنې یو ځل بیا له حکومت څخه غوښتي چې د متقاعدینو ماشونه ورکړي. د دې انجمن مشر وویل چې د متقاعدینو په ماشونو کې له تیرو څه باندې دریو کلونو راهیسې ځنډ د دوی ژوند تریخ کړی دی. د متقاعدینو له پرله پسې غوښتنو سره اسلامي امارت تر اوسه هم د دوی ماشونه د ورکړې په برخه کې اقدام نه دی کړی. د افغانستان د خبریالانو مرکز د خبریالانو او رسنیو کارکوونکو د نیونو د لړۍ له کبله اندېښنه ښودلې او پر حکومت یې غږ کړی. هغه څلور تنه خبریالان چې له دوی سره په بند کې دي سمدستي دې خوشي کړي. د دې مرکز د اړیکو او عدالت غوښتنې د کمیټې مشر وویل د دې خبریالانو نیول د رسنیو له قانون څخه سرغړونه ده. په هغو څلورو خبریالانو کې چې لا هم په بند کې دي یو د کندهار سیمه ییز خبریال دی چې د افغانستان د خبریالانو مرکز د مرکز په وینا د زمري په شپږمه له دفتر څخه تر وتلو وروسته د کندهار د امر بالمعروف ادارې له کارکوونکو لخوا نیول شوی دی. سپینې معاینه تایید کړې چې تېره ورځ روسیا او امریکا ترمنځ د بندیانو تر ټولو ستره تبادله ترسره شوې ده. د تبادلې کې د امریکا خبریال ایوان په ګډون چې تېر کال روسیا کې امریکا ته جاسوسۍ په تور نیول شوی و څلوېښت بندیان آزاد شوي دي. سپینې معاینه ویلي له دې ډلې شپاړس کسان روسیا او اته روسي بندیان بیا امریکا، ناروې، جرمني، پولنډ او سلوانیا په ګډه خوشي کړي دي. د لویدیځ او روسیې ترمنځ د بندیانو دا تبادله د ترکیې په منځګړیتوب ترسره شوې ده. د ترکیې د ولسمشرۍ ماڼۍ وایي رجب طیب اردوغان د امریکا له ولسمشر جو بایدن سره په ټلیفوني خبرو کې ویلي چې اسرائیل هڅه کوي چې د غزې جګړې ټولې سیمې خوري شي. د رویټرز خبري آژانس د راپور له مخې د اردوغان دفتر په بیان کې ویلي هغه بایدن ته ویلي د اسرائیل حکومت ښودلی چې په غزه کې د اوربند هیڅ راز لیوالتیا نه لري. هغه دا هم ویلي دي چې د حماس د توندلارې ډلې د سیاسي دفتر د مشر اسماعیل هانیه وژنې او د اوربند د ټینګښت هڅې سختې زیانمنې کړې دي. متحده ایالات اروپایی ټولنه حماس تروریستی ډله بولي. اسماعیل هانیه او یو تن ساتونکی د چهارشنبه په ورځ په تهران کې ووژل شول. درنو لیدونکو د اوس لپاره همدومره، تر بیا کتو مو په الله پاک سپارم. ښه چاره، ښه وخت، ښه شبې.